بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زمونږه د ډراپ شپینګ نن دویم نمبر کلاس دی. په دې ویډیو کې به مونږه دا ډیسکس کوو چې زمونږ په ذهن کې کم سوالات راځي. دومره غټ سوالات نه دي، خو چې کله مونږه ډراپ شپینګ شروع کوو نو چې مونږ ته هغه سوالات اول نه کلیر وي. چې کله هم تاسو په ډراپ شپینګ باندې بزنس کوئ نو تاسو به د دې سیز نه ځان خبروئ چې مونږ ته څه پکار دي او د کم سیزونو مونږ ته ضرورت شته او کم سیزونو ضرورت نشته. نن ویډیو کې به زه تاسو سره دا ډیسکس کوم د ډیرو ملګرو په ذهن کې به دا سوالات راځي. هغوی صرف د ډراپ شپینګ نوم اورېدلی چې ډراپ شپینګ کې پیسې نه لګي، نور ورته د څه پته نشته چې ډراپ شپینګ په کوم ویب سایټ کېږي، پیسې ورته لګي او که نه لګي، نور څه ریکوایرمنټس دي، فیوچر شته که نشته دی. نو دا ټول هر څه به نن په دې ویډیو کې تاسو سره ډسکس کېږي. ویډیو تر اخره پورې وګورئ. که څوک ورکې پوه نه شوي د چا په ذهن کې څه سوال رالو، هغه سوال تاسو په کمنټ کې ماته لیکئ او د دې انسر به هم تاسو ته په کمنټ کې ملاویږي. کیدای شي چې د بل سټوډنټ دلته څه مسله راشي او د هغه سټوډنټ هم دغه سوال وي، نو هغه چې کله کمنټ ته راشي کمنټ کې وګوري الریډي به تاسو سوال کړی وي او د هغې انسر به تاسو ته میلو شوي وي. نو د دې فایده دا ده چې یو بل سټوډنټ ته به هم اساني وي. تاسو چې کوم سوال وي تاسو په کمنټ کې سوال کوئ، هغې جواب هم تاسو په کمنټ کې ملاویږي. چې کله هم ډراپ شپینګ شروع کوو نو ډراپ شپینګ د پاره ریکوایرمنټس څه دي؟ د ټول نه پیله موږ سره دا راځي چې زموږ د پاره سټور یا ویر هاوس ګودام د دې څه ضرورت شته که نه. نو په ډراپ شپینګ کې موږ پروډکټ باندې انویسټمنټ نه کوو، موږ پروډکټ نه اخلو. پروډکټ پته نشته چې چېرته پروت دی، په کوم ویب سایټ پروت دی، چېرته دوکان کې دی کتلی، چېرته خو دې هم کتلی دی پروډکټ. هغې دپاره موږ انویسټمنټ نه کوو، موږ پروډکټ بای کوو نه. چې کله موږ له اډر راشي یو کسټمر موږ له پیسې جمع کړي، هغې نه بعد به موږ لاړ شو هغه ویب سایټ ته به یا موږ اډر ورکړو، لا موږ چېرته په دوکان سټور کې کتلی وي پروډکټ، هغه ځای نه به موږ پروډکټ بای کړو او هغې نه بعد به بیا موږ کسټمر ته ډیلیور کړو. نو دلته دا پوینټ راځي چې موږ ته د سټور یا ویر هاوس ګودام هیڅ ضرورت موږ ته نشته دی. دلته ستاسو دا یو پوینټ کلیر شو چې موږ ته د سټور د ویر هاوس د دې چیز موږ ته ضرورت نشته دی. دویمه خبره دا ده چې موږ به ډراپ شپینګ په لیپټاپ باندې شروع کوو او که په موبایل باندې. نو که تاسو سره لیپټاپ وي خو ډیره ښه خبره ده، تاسو په لیپټاپ باندې هم ډراپ شپینګ کولی شئ. که تاسو سره لیپټاپ نه وي تاسو موبایل نه هم کار اخیستی شئ. ستا په لاس کې چې کوم دا موبایل دی دا د دنیا غټ بزنس سټور دی، ای کامرس سټور دی. ته د دې نه هر قسم ته بزنس کولی شي. هغه بیا په تا باندې ډیپینډ کوي چې تا کې څومره ټیلنټ دی، ته ترې نه څومره کار اخیستی شي. موبایل ګوره، موبایل غلط هم یوز کېږي او صحیح هم یوز کېږي. که ته د بزنس حوالې سره یوز کړي، کار ترې نه واخلې، فایده ترې نه واخلې، نو کامیاب به شي. او که نه ته همداسې فضول ګیمونو په دې سیزونو باندې یوز کړي موبایل، نو تباهۍ سایډ ته روان یې. پهله سټیپ زمونږ سره فیوچر جوړول دي. یو ځل چې ستا فیوچر جوړ شي، مستقبل دې جوړ شي، سټیبل شي، هغې نه بعد بیا دا ګیمونه چېرته هم نه دي تلي. دا ګیمونه دي دا انټرټینمنټ دپاره هر څه ضروري دي، دا بیا کې لازمي به کوې چې دې سره د انسان دماغ فرش کېږي. خو څه ټایم څه حد پورې به گیم کې، داسې نه چې شپه ورځې پبجي ته ناستې. نو کوشش وکړئ چې کوم دا موبایل دی دا تاسو په صحیح طریقې باندې استعمال کړئ. زه به تاسو ته دا طریقه هم ښایم چې مونږ موبایل باندې څنګه ډراپ شپینګ کوو. ما خپله په موبایل باندې ډراپ شپینګ کړی دی او په موبایل کې ما په واتساپ باندې کړی دی. واتساپ او فیسبوک نه ما ډراپ شپینګ کار اخیستی دی او تاسو سره به هم دا زه شیر کوم چې تاسو د واتساپ نه او د فیسبوک نه به تاسو څنګه ډراپ شپینګ کوئ. ګوره فیسبوک او واتساپ هر چا سره په دغه کې موبایل کې انسټال شته دی، هر چا سره ټیک ټاک شته دی. تاسو د دې نه فایده ولې نه اخلئ؟ که ستاسو دا بهانه وي که نه چې مونږ امیزون باندې ډراپ شپینګ نشو کولی، مونږ سی جې په دې باندې نه پوهېږو، ولې ته په فیسبوک باندې ډراپ شپینګ نشي کولی؟ ته په پاکستان خاص کر پیښور، اسلام آباد، کراچي، لاهور تاسو په دې کې ډراپ شپینګ نشئ کولی. بالکل ولې نه، خو ځان پویول دي او کار روانول دي. ډراپ شپینګ ګوره ستا انویسټمنټ نشته، فیسبوک آی ډي دې الریډي شته دی، واتساپ په در سره لاګین وي، ټیک ټاک د هر چا په موبایل کې شته دی. نو تاسو د دې نه فایده واخلئ. کار بدله زه ښایم په دې پلی لیسټ کې به درته داسې ویډیوګانې شیر کوم چې په هغې کې به موبایل هم وي، په لیپټاپ باندې به ډراپ شپینګ څنګه کوې، په موبایل باندې به څنګه کوې، کم ویب سایټ دي. څه ویب سایټ خو تاسو دپاره ما دلته مینشن کړي چې تاسو هغه وګورئ، ستاسو ذهن کلیر شي، آیډیا دې وشي چې مونږ په کم ځای کې مونږ ډراپ شپینګ کولی شو. ګوره د ډراپ شپینګ دپاره یو سپیسیفیک ځای نشته چې هر یو پلیټ فارم باندې تا ډراپ شپینګ شروع کېږي. ورباندې د ډراپ شپینګ دپاره سپیسیفیک ویب سایټ نشته چې ته په دې باندې ډراپ شپینګ وکړي. بل پوینټ دلته دا راځي چې مونږ ډراپ شپینګ شروع کوو، آیا مونږ ته د LLC ضرورت شته او که نه؟ دلته دوه پوینټ راځي. ډراپ شپینګ بغیر د LLC هم کېږي او که په LLC باندې کې بیا هم کېږي. LLC باندې به مونږ ډراپ شپینګ په کومه طریقه کوو؟
اول به په دې باندې ځان پوه کړئ چې کله ته ډراپ شپینګ کې امیزون ټو امیزون هغه دوران کې ستا LLC ته ضرورت شته. امیزون ټو امیزون په ډراپ شپینګ څنګه کې هغه لپاره به مونږ له د پرایم اکاونټ ضرورت وي چې مونږه امیزون سره پرایم اکاونټ جوړ کو. پروډکټ په امیزون سره پروت وي، مونږ سره به نه وي د امیزون په ویر هاوس کې امیزون سره پروډکټ پروت وي، مونږ به صرف د امیزون سره اکاونټ اوپن کوو. خو په دې کیس کې مونږ ته LLC ضروری ده. بغیر د LLC زه امیزون سره بزنس نشم کولی. که تاسو امیزون ټو امیزون ډراپ شپینګ کول غواړئ نو تاسو ته به د LLC ضرورت لازم وي. تاسو به د امیزون سره اکاونټ کولو کې پرایم اکاونټ، هغې نه بعد به تاسو له امیزون یو خپل لیست بدل درکړي. پرایم اکاونټ کې به تاسو د امیزون پروډکټ کاری د امیزون په ویب سټ باندې دا پروډکټ څه قیمت دی او امیزون یې مال سمره راکړي. امیزون به تاسو ډیر غټ ډیسکاونټ سره پروډکټ درکړي چې به دا ډیسکاونټ ته ستاسو لپاره دا والا او دا ته خرڅ کا. بل خوبي په دې کې دا چې امیزون به تاسو فری شپینګ درکړي او تھرد نمبر پکې دا دی چې فاست ډیلیوري به درته کوي. دا د امیزون خصوصیت دی چې کله تاسو د امیزون سره پرایم اکاونټ کولو کوي نو هغه به تاسو سره څه کوي، ډسکاونټ بدله پروډکټ کې درکوي، بل کسټمر ته به د فری شپینګ کوي، بل تاته د بای کولو ضرورت نشته، د اخیستلو ضرورت تاته نشته دی. ته وسو کې یو پروډکټ سره به ته میټو لیسټینګ وکړي، هغې نه بعد به تاله چې کله اډر راشي نو اډر خو تاته رالو ته به لاړ شي امیزون چې کم پرایم اکاونټ تا کولو کړی د هغه ځای نه به تاسو کې امیزون له به اډر ورکړي چې بای دا پروډکټ په دې ایډرس باندې سینډ کا. نو تاسو صرف دومره کار وکړو چې امیزون له تاسو ایډرس ورکړو، امیزون مسو کې پیسې به د کسټمر نه واخلي. هغه خو الریډي د امیزون په ویب سټ باندې پیسې یو ځل ریسیو شوي دي خو پیسې به راته ملو شوي نه. هغې نه بعد به امیزون څو کې ما خپل پروډکټ پر راولي خو تاته صرف په ډسکاونټ کې درکړی دی، هغه پروډکټ په پیک کې او کسټمر ته به ډیلیور کې او تاته به پیسې اکاونټ ته را سینډ کی. نو دا امیزون ټو امیزون بزنس وو، په دې کې د LLC ضرورت شته. بل طرف ته که تاسو امیزون باندې ډراپ شپینګ کول غواړئ تاسو ته LLC ضرورت نشته. تاسو چرته مارکیټ کې وګورئ، بل چرته وګورئ، پروډکټ وګورئ، خوښ مو شو راشه یا چرته په ویب سټ باندې مو وکړو نو په امیزون باندې پروډکټ لیست کا. کله تاسو پروډکټ لیست کوئ نو تاسو به ایز ا FBM لیست کوئ ځکه چې امیزون کې دا دوه ماډل یو FBA دی یو FBM دی. نو تاسو به ایز ا FBM پروډکټ لیست کوئ. هغې نه بعد به تاسو څه کوئ، پروډکټ خو به تاسو بل ځای کتلی چې کله تاسو په دې باندې اډر راشي اډر به تاسو څه کوئ، مخکې پلیټ فارم باندې به تاسو پروسس وکړئ، هغه اډر به بل یو ویب سټ له تاسو ورکړئ. تاسو چې کوم ځای کې پروډکټ کتلی وي او هغه ځای نه تاسو راغلی او پروډکټ مو په امیزون باندې لیست کړی وي هغه ځای به تاسو اډر ورکړئ او چې کوم ایډرس دی هغه ایډرس په تاسو د کسټمر ایډ کې پهله ویډیو کې مې تاسو په دې باندې خو په ډیټیل باندې پوي کړی یې. نو دې دوران کې بیا موږ ته د LLC څه ضرورت نشته ځکه چې دلته زموږ د برانډ سره کانټیکټ نشته، برانډ سره زموږ څه واسطه نشته، زموږ خوخه د موږ د پروډکټ د هر ځای نه سورس کولی شو. خو که په دې کیس کې ستانه امیزون خبر شو چې دا کس ډراپ شپینګ کوي نو کېدای شي چې ستا د اکاونټ سسپینډ شي. دلته دا یو نیگیټیو پوینټ شته دی، که تا باندې امیزون خبر شو نو ستا اکاونټ لی هم شي. بل که تاسو شوپیفای شو یا نور چې کوم پلیټ فارم دی ډراپ شپینګ کوئ فیسبوک باندې د هر یو ځای کې تاسو ډراپ شپینګ کوئ تاسو ته د LLC ضرورت بالکل نشته. ډراپ شپینګ دپاره انویسټمنټ څومره پکار دی؟ د ډراپ شپینګ دپاره تاسو له دومره انویسټمنټ پکار دی. زه به تاسو ته دلته یو جنرال مثال درکمه. تاسو له یو کس اډر وکړو، مثال به درته دلته دا درکم چې امیزون باندې تاسو له یو کس اډر وکړو، امیزون ته پیسې جمع کی $10. مثال می درکو چې کسټمر امیزون لا $10 جمع کو نو هغه $10 خو امیزون ځان سره هولډ نیولي تا ته خو بلا نه درکوي. نو تا ته پکار ده چې ستا په اکاونټ کې دومره پیسې وي چې تاسو هغه پروډکټ مخکې بای کړئ. تاسو به بل چرته ویب سټ باندې پروډکټ کتلی وي، مطلب الته به یا $1 باندې یا به په $2 باندې وي، نو تاسو سره دومره پیسې پکار دي چې تاسو الته پروډکټ بای کړئ. ته هغه ویب سټ والا ته داسې نشي ویلی چې امیزون زما پیسې نیولي چې هغه ماته میلو شي او هغه پیسې به بیا زه تا ته در سینډ کړم، نو هغه ویب سټ والا ادبار نشي کولی. اول به پیسې جمع کړي، هغې نه بعد به ستا پروډکټ په کسټمر ته ډیلیور کوي. نو تا ته دومره پیسې پکار دي چې هغه پروډکټ کم تا لیست کړی چې د هغې مقدار کې تا سره پیسې وي. اوس که تاسو یو پروډکټ وي که نه هغه تاسو بل ویب سټ باندې کتلی چې په $20 باندې خرڅېږي، امیزون باندې په $100 دی او په دې بل ویب سټ باندې $20 دی، نو که تا ته ان کیس په هغه پروډکټ باندې اډر رالو په امیزون باندې $100 باندې، نو تا ته خو پکار چې تاسو سره خو اکاونټ کې د بینک اکاونټ کې دومره پیسې خو چې یو $20 چې ته خو دا پروډکټ واخلې او کسټمر ته ډیلیور کړي، نو دومره انویسټمنټ تا ته پکار دی چې ته هغه پروډکټ پې اخیستلی شي او کسټمر ته ډیلیور کولی شي. چې څنګه ته کسټمر ته پروډکټ ډیلیور کړي او هغه امیزون کې چې کومې پیسې د اکاونټ کې هولډ دي هغه پیسې به ستا اکاونټ ته راشي. بل طرف ته دا راځي چې په دې کې موږ ته پروفیټ څومره پاتې کېږي.
په دې کې پروفټ پتا باندې ډیپند کوي. اوس کته وایي کنه چې زه په فیسبوک باندې ډراپ شپینګ کوم، ما لوکل مارکیټ کې یو پروډکټ کتل، هغه مطلب زه به تاسو ته پاکستانی حساب سره درکم چې 500 روپے باندې پروډکټ دی. پروډکټ ته په لوکل مارکیټ کې په 500 روپے باندې ملاويږي، ته په فیسبوک باندې اډ کا په 5000 باندې، هیڅ فرق پکې نه پریوزي. ستا مرزي ده ته څومره پروفټ پدې کې نيسي، دې کې څه لیمټ نشته دی. کته ورکه کمی پیسې ګټل غواړي، بالکل هغه پروډکټ ته وګوره، دغه کوالټي ته وګوره، هغه حساب سره کمی پیسې پکې وساته، 300 400 پکې وساته، 500 ورکه وساته، په 2000 باندې خرڅ کا 1500 پکې تاته پاتې شي. نو پروفټ هم چې کم دی هغه هم ستا په پروډکټ باندې ډیپند کوي، پتا باندې ډیپند کوي ته څومره ځان لپاره ګټه ساتي. په دې کې څه لیمټ نشته دی چې یاره دینه بزیات ته دا پروډکټ نه خرڅي. بل پوینټ دا راځي چې د ډراپ شپینګ فیوچر شته کنه. نو دلته به تاسو ته یو مثال درکوم چې د ټیکنالوژي فیوچر شته کنه. نن سبا خو ټوله ټیکنالوژي ده، څوک د کور نه بهر نه وځي، چې کوم خوراک سامان دی، کوم کوس تاسو ته مثال درکم، خوراک کې پیزا ده، برګر دی، که تاسو دام خورئ دام تاسو ته کور ته را رسي، بهر دکان ته یا شاپ ته د کور نه د تلو ضرورت نشته. بس صرف کالو کا یا اډر ولا ورک ډایرکټ په 10 15 20 منټ کې وستا کور مخ ته گاډي ولاړی درته پارسل را رسولې. نو دا سي دا ټیکنالوژي ده. مخکې به خلک د آنلاین د کار نه یریدل، نن سبا هر څه آنلاین دي، هر چاته پته د آنلاین څه ته وایي، هر چا سره موبایل کې فیسبوک، انستاګرام، واتس اپ دا هر څه موجود دي. نو فیوچر کې ټیکنالوژي مخکې ته زور کوي، نور سیزونه را روان دي. نو د ډراپ شپینګ سکوپ شته او فیوچر کې بم برابر وي. مونږ ډراپ شپینګ په کم ویب سټ باندې کولی شو. سو ویب سټ می تاسو ته دلته منشن کړي، تاسو د دینه آیډیا خسته شه. د دینه علاوه نور هم ډیر زیاتی تاسو ته ما په سٹارټ کې دا خبر اوکا چې د ډراپ شپینګ د پاره مونږ سره یو ویب سټ مخصوص نه دی. چې کوم ویب سټ باندې تاسو ډراپ شپینګ کول غواړئ تاسو کولای شئ. که تاسو په امازون باندې کول غواړئ، علي ایکسپریس ته، والمارټ ته، ای بی سی جی ډراپ شپینګ، شاپیفای، علیبابا، فیسبوک، واتس اپ، انستاګرام، ټیک ټاک. ګوره ټیک ټاک زمونږ ډیر ملګری داسې شته چې ډیر په غلطه باندې یوز کوي، څوک څنګه یوز کوي، څوک څنګه یوز کوي. نو زما ټولو ته دا سجیشن دی که تاسو د ټیک ټاک آی ډي وي، فالوور خوي، تاسو ور باندې ډراپ شپینګ شروع کړئ، افیلیټ مارکیټینګ ور باندې شروع کړئ، تاسو د دینه फायदा واخلئ، بزنس پی روان کړئ، کاروبار پی روان کړئ، ځان نه کاروباري سړی جوړ کړئ چې د کاروباري خلکو سره کینی، ناستا پاسته ستا د کاروبار سره شي، بزنس سره شي، هر ټایم د په ذهن کې ټول خبرې د بزنس راځي. زما د پښتون رور نه چې بزنسمن جوړ شي، زما مقصد صرف دا دی د دې چینل جوړولو چې هر یو پښتون را پاسي او خپل بزنس شروع کړي، خپل یو کاروبار شروع کړي. په دا دومره بیزی ټایم کې زه خامخا ټایم وباسم دا ویډیو جوړوم، د دې لپاره جوړوم چې دا خلک د غربت نه روزي. خپلو کې چې دوه کسان کینی د بل سره ډزي، آیا تاسو د دې په ځای باندې یو بزنسمن سره کینی د بزنس حواله سره خبرې وکړي، بل یو مسلمان او پښتون نور تخپې موها. ځکه مونږه پښتانه الله دې مونږ له معفو کی، مونږه یو بل تخپې وو، ځکه مونږه ناکام یو. که تاسو کامیابی غواړئ بل ته صحیح لار وخیا، په صحیح لار باندې ورته تګ وخیا چې بای کې دي چې دا غسترګې پټي وي، ته ورته سترګې وغړوه. که چرته بل د خپې وال شروع کړل نو دا خبره زما یاد ساته او دا درته زه 100% پروف سره وایم چې کله به هم کامیاب نشي. که ځان کامیاب کول غواړي د بل له کامیابی سوچ وکړه، خپل لار چاته مخ یا ته یو طرف ته روانې، ستا یو میشن دی، یو ځان ته دی یو خپل لار برابر کړي، هغه لار چاته مخ یا خو نه غلار ورته وخیا او ما غلار ورته سیده کا، خو ته به دغه ته داسې نه وای چې به زم په دې لار روان یم، خپل لار بچاته نه خي، خپل مشوره خپل پلان بچاته نه خي، نور صحیح لار به ورته خي. سنت طریقه دا صحیح لار خودلو او موږ ته پکار ده چې موږ د پیغمبر علی السلام په سنت باندې عمل وکړو. منم چې زما خبرې لګي سخت وي، خو زه ستاسو د فائدې سوچ کوم، د فائدې لپاره مې درته دا خبرې وکړي. کته کار شروع کی او که شروع نه کی ماته سفر نه پریوزي، الحمدلله زما خپل روزګار روان دی، خو زه ستاسو سوچ کوم، د خپل پښتون بچي سوچ کوم، د پښتون رور سوچ کوم چې زموږ د پښتنوم سره مستقبل جوړ شي. تر کومه پورې به ډغري وهي. بخنه د ټول نه غواړم، کې دي چې زما د خبرو د وجې نه د چا زړه ته تکلیف رسیدلې وي، د ټول نه بخنه غواړم. خپل رور په دعاګانو کې یاد ساتئ. السلام علیکم.